السلام عليكم ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې ټول روغ او خوشاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو هر روان وي. یو نوی درس ته ښه راغلاست. نن زموږ درس دی د درې کلمو په باره کې، چې دا چیرته څنګه استعمالیږي، څه معنا لري، د دې په منځ کې فرق څه دی. لومړی سي، دویم سي، دریم سي. دا درې کلمې څه معنا لري، چیرته او څنګه استعمالیږي، ویډیو تر آخره را سره وګورئ. انشاءالله ډېر ښه به ورباندې پوه شئ. راځئ چې اوس درس شروع کړو. لومړی سي، سي، سي معنا دا یا دغه، دا جمع حالت دی. سي معنا دا یا دغه. دلته مثلا ډیر شیان، یو نه زیات شیان دي، وای چې والا دا شیان سي شوز، یعنی سي دا دغه یو نه زیات وي. لکه څنګه چې سو، سو معنا دا، هغه یو شی لپاره استعمالیږي، مفرد دی، دا یې جمع دی. سي معنا دا دغه، خو لیکن جمع لپاره چې شیان یو نه زیات وي، نو هغې لپاره مو سي استعمالو. اوس په دې مثالونو کې وګورئ. Tu as vu ces étudiants? Ils sont vraiment doués. Tu as vu ces étudiants? Ils sont vraiment doués. Tu as vu ces étudiants? Ils sont vraiment doués. Ils sont vraiment doués. Ta daya dar chagardan l'idelidi de purichtia baestadada ya. خا شاگردان دی. چو اویو سیزیتیدیون، آیا تا دغه شاگردان لیدلی دی؟ په دغه وخت کې سی دا یا دغه معنا ورکوي، خو لیکن شاگردان چې یو څه زیات دی نو جمع دی، نو سی استعمالیږي. چو اویو سیزیتیدیون، آیا تا دا شاگردان لیدلی دی؟ یو نه زیات دی، نو په دغه وخت کې سیزیتیدیون معنا دا یا دغه شاگردان، یعنی جمع دی. کچیرې یو شاګرد وي، داسې به داسې م لیکو چو اویو سو ایتیدیون، خو لیکن دلته جمع دي، شاګردان ډېر دي، دې له خاطره سي استعمالیږي. ایل سون وریمون دوی، دوی په رښتیا بااستعداده یا ښه شاګردان دي. دویم مثال سي روز سون مانیفیک، سي روز سون مانیفیک، سي روز سون مانیفیک. دا ګلابونه ښکلي دي، یعنی دا ګلابونه ډېر ښکلي دي. صحیح شو، دلته ګلاب ډېر دي، یعنی جمع دی، ګلابونه ډېر دي. سي روز سون مانیفیک، دغه ګلابونه ښکلي دي. که چیرې ګلاب یو وي، په دغه وخت کې موږ سو استعمالوو، خو لیکن دا جمع دي، ډېر دي. دا صحیح شو، ډېر ګلابونه دي، یعنی دا ګلابونه ښکلي دي. دریم مثال کې وګورئ. سي لیور سون انتریسون، سي لیور سون انتریسون، سي لیور سون انتریسون. دغه کتابونه ډېر دلچسپ دي، یعنی دغه کتابونه ډېر زړه پورې دي. یعنی په دغه وخت کې چې کتابونه ډېر دي، نو دې له خاطره سي استعمالو. سي لیور سون انتریسون، دا کتابونه زړه پورې دي. که هم د دې مفرد حالت لیکو، یعنی یو شی وي، هغې لپاره باید سو استعمالیږي. سو گارسون ساپل ژان، صحیح شو، سو گارسون ساپل ژان، دغه هلک یا د دې هلک نوم ژان دی. صحیح شو، په دغه وخت کې یو د دې له خاطره سو استعمالیږي. یا مثلا سو لیور ای انتریسون، سو لیور ای انتریسون، سو لیور ای انتریسون. دغه کتاب یا دا کتاب زړه پورې دی. دغه وخت کې کتاب یو دی، نو سو استعمالیږي. سو لیور، او که چیرې زیات وي، کتابونه ډېر وي، یو نه زیات وي، سي لیور. همداسې ټولو شیانو لپاره که جمع وي، یعنی شیان ډېر وي، یو نه زیات وي، سي استعمالو. او که چیرې یو شی وي، نو هغې لپاره مفرد وي، نو سو استعمالو. سو سي. دویم سي، سي، سی دا معنا لري د هغې، سی معنا د هغې.
D'ailleurs, déterminant possessif de Cheyaoche Yaokaspuri Haskavi Yeni, ses parents Yeni de Hari Waladain. C'est quand une personne possède plusieurs choses. C'est quand une personne possède plusieurs choses. D'abahawa kisimaligichi Yaokas dir Cheyanulari Yeni Yaona zat Cheyanulari. Kachiri yau shauleri ve dade harede. Son au sa estimaligi. Kachiri yau ne zet chayanuleri da ham jama halade nu hapa haga wakki si estimaligi. Ahmad a une grande famille, mais ses parents sont décédés. Ahmad a une grande famille, mais ses parents sont décédés. Ahmad a une grande famille, mais ses parents sont décédés. Ahmad ya waloy kurane deri magar da hagi waladen murshividi ya wafat shividi. Delta gure ses parents da hagi waladen. Yani waladen dovi mor aplar. No dele khatra ses stimadiki. Kachiri ya wazi plarvi son père. Kachiri ya wazi morvi sa mère. په دا وخت کې چې دواړه دي جمع دي نو دې له خاطره سی استعمالیږي سی پارون د هغې والدین یا د هغې مور او پلار پل ا دو شیان سی شیان سپل پیلو ای مدوغ پل ا دو شیان سی شیان سپل پیلو ای مدوغ پل A deux chiens, Paul deux spianderies, six chiens s'appellent Pilou et Médor. Haré d'Espo, nous m'ont dit Pilou et Médor. Yanni Paul deux spianderies, che nous m'ont dit Pilou et Médor. Pour savoir que six chiens s'appellent Haré d'Espo, nous m'ont dit. Chien s'appelle Haré d'Espo Numuna. Ispian Dodi Pudarawaki, c'est estimadigi. Marie a trois enfants. Ses enfants s'appellent Ahmad, Arnaud et Ali. Marie a trois enfants. Ses enfants s'appellent Ahmad, Arnaud et Ali. Marie a trois enfants. Marie Dremashumandari. Ses enfants s'appellent Haré de Mashumanu Numuna, Ahmad, Arnaud et Ali. Yani Marie Dremashumandari, Haré de Mashumanu Numuna, Ahmad, Arnaud et Ali dit. Yani ses enfants s'appellent. Ses enfants s'appellent Haré de Mashumanu Numuna. Drem se. سه با دی سه کلمه که چه ده موجوده فیل یعنی اتخ اشتون لری لکه سه مثلا داده سه داده لپر استیمالیگی سه معنی داده جو کنی بیان احمد ستان آفان تخی سمپا جو کنی بیان احمد ستان آفان تخی سمپا جو کنی بیان احمد Je Ahmad Khapi Janam. C'est un enfant très sympa. D'ailleurs, ma chumde. Yani, c'est un enfant. Yani, ma chumde. Da ma chumde. C'est mana de da de yani. Ahmad de. C'est chou. Da de mana orkevi. C'est un enfant très sympa. D'ailleurs, dir ha ma chumde. C'est mon voisin. C'est mon voisin. C'est mon voisin. Dazma. همسایه یا گوانده ده. سه احمد. سه احمد. سه احمد. دا احمد ده. سه تونکایی او سه سلوی دو غیمی. سه تونکایی او سه سلوی دو غیمی. سه تونکایی دسته کتاب چه ده او یا. سه سلوی دو غیمی دا یو ده غیمی ده. C'est mon ami. C'est mon ami. C'est mon ami d'Azma malgré de.
Yadazman Diwalde. C'est mon frère. C'est mon frère. C'est mon frère Dazma Rorde. C'est ma sœur. C'est ma sœur. C'est ma sœur Dazma Rorde. Yani c'est da de. C'est chou. Da manalari. داز منګه درس او مې لرم چې ور باندې پوه شو وي استه کچیر کوم مشکل لري تاسو کولی شئ چې په کمنټ کې راته ولي کې په راتلونکي کې ویډیو کې د هماغه په اړه کې خبرې وکړو ویډیو لایک او شیر کړئ چې نور ملګري هم وویني چینل سبسکرایب کړئ زنګ په علامه باندې کلیک کړئ هر کله چې یو نوی درس شیر کونو تاسو لپاره ورسیږي تر راتلونکي ویډیو پورې په مخم ښه وخت او ښه ژوند ولرئ.